تمنه دا اوره دیش کنا ستا دسکنی سکنی ما خام نلوگه ده چا دزر لوگه لی دیش کنا ستا دسیلو او توفانو نو پمخ یو اسویلی ده در لگلی غارم ستا ده چپو چپو سندو نو پنو لی مرا دکشو سسو لی غارم حسین چون دخلی وستل کفر شی حسین تا تم جڑے دل کفر شی دلو یو لو یو قدرتو نو ربا یو تمنا دا اور دیش کنا ستا دسکنی سکنی ما خام نلوگے دچا دزڑ لوگے لی دیش کنا بخلی اجمل خټک چې په کال 1950 کې زیږیدل او د 53 کالو په عمر کې د اوږدې ناروغۍ وروسته په 2010 کې له دې دنیا څخه رخصت شو. د عوامي نېشنل ګوند په ذمهوارو څوکو کارکوونکي د خوشحال خان خټک د کورنۍ وروستی خټکو چې د پښتون وطن او امن لپاره یې په خدای خدمتګار تحریک کې فعالیت دوامدار ساتلی. د نوخار ضلع پاکوړي کې خخ د پښتو د ستر شاعر او لیکوال اجمل خټک په مزار د 2 بمی چاودنو په نتیجه کې لږ تر لږه 10 تنان زخمیان شوي چې درې کی خبر اعلان هم شامل دی. د پیښې په اړه د اجمل خټک د مشر زوی اجمل خان خټک سره تماس ونیو نو هغه وویل چې د بابا په مزار چاودنه د بابا فکری تحریک نشي ودرولې. دا خو ماغه قوتونه دي چې کوم په دې علاقې کې د ترقۍ دشمنان دي، د امن دشمنان دي، او هغه په دې ناوړه اقداماتو دا خبره ثابتول غواړي چې په دې علاقې کې چې دینو بدامنی لا موجوده ده او یره تر خورول غواړي په خلکو کې په دې باندې زمونږ وسلې پسته کېدې نشي. پښتانه شاعران چې د اجمل خټک سره ډیره مینه او عقیدت لري په دې پیښه ډیر غمجن دي. وتلی لیکوال نورالامین یوسفزی د شاعرانو په نمایندګۍ مشال ریډیو ته داسې وایي. یاد دی وی چې لدی وړاندې د پښتو ژبې د غزل د بابا حمزه شینواری او د پښتو د صوفي شاعر رحمان بابا په مزارونو هم چاودنی شوی. هم دا خبره مو د خیبر پښتونخوا د اطلاعات او کلتور وزیر میا افتخار حسین ته وړاندې کړه. تاسو چې حمزه بابا خبرو کړه، تاسو د رحمان بابا خبرو کړه، دا ټول چې کوم د پښتنو سپیزري مشران دي، هغه صرف د قبر او د مزار په بنیاد زموږ مخې ته ژوندي نه دي، بلکې هغه د خپل کردار په بنیاد ژوندي او کردار څو د چا ختمولې نشي. او کوم خلک چې د دا کردار دشمنان دي، هغه خپل کردار نه ولې دي، دنیا باندې خلک هیر کی خدا زلاندې ستوري بنې راي. بسوک ساتی دننگ ڈگر بسوک ساتی خوشالا بچا خان دننگ ڈگر بسوک ساتی سنگر کی خو خبر ہے سنگر خو د پختو او د پیسو خبر کی سنگر خو د پیسو پختو خبر کی افسانے خاری دس دستور د زمانے خاری